بسم الله الرحمن الرحيم لمري درس دوهم بارت Oscillations اهتزازون and mechanical waves او ميخانيكي تبه فنز لسم فصل دي Oscillatory motion يا هم اهتزازي حركات اهتزازي حركات كشي دلتا مجا وطاجستا ده يو ساعت مثال راوز دي دي بدا ساعت دلتا تقريبا يو پنجولم دي او داغ پنجولم دلتا ده لس درجه څخه کم په زاویه باندې حرکت کوي او موږ هلته چې دلته وخت راشي دا چې د ده حرکت څنګه پیریودیکي حرکت څنګه ساده هارمونیکي حرکت دی او څنګه موږ هلته چې ته وخت راشي دا به اوس مطالعه کړو. په دې فصل کې زموږ هلته چې موضوعات په دې ډول دي. اوله موضوع موشن آف ان ابجکټ اتچ ټو ا سپرینګ د یو جسم حرکت چې په فنر پورې وابسته وي. Particle and simple harmonic motion. یو ذره تر ساده هارمونیکی حرکت لاندې. Energy of the simple harmonic oscillator. د ساده هارمونیکی اهتزاز انرژي راشي. بیا به راسو ساده هارمونیکی حرکت او یو نواخته دایروي حرکت به سره کمپیر کړو. تر منځ به یې رابطه وڅېړو چې څه ربط سره لري. وروسته به پنجولم وګورو او بیا به damped oscillation او forced oscillation ته راسو. چې damped oscillations یعنی هغه اهتزازونه چې کراریږي د یو resistive force د معنی قوه له امله هغه سره که موږ او تاسې تعبیروو او forced oscillation چې قوه په پسې وي هغه اهتزازونه موږ او تاسو څنګه تعبیروو. پیریودیکي حرکات هغه حرکات ته ویل کېږي چې په منظمه توګه سره تکراریږي یا په وار وار سره تکراریږي یا په پرله پسې ډول سره تکراریږي. دته پیریودیکي حرکت ویل کېږي. پیریودیکي حرکت همیشه خپل ځان ته یو پوزیشن لري، یو ټاکلې نقطه لري، یو ثابته نقطه لري. دغه ثابتې نقطې ته دی بعد د یو وخت څخه رارسېږي او دغه وخت هم باید فکس وي. یو فکس ټایم انټروال وروسته دی خپل ټاکل شوې نقطې ته رارسېږي. په پیریودیکي حرکاتو کښې یو خاص ډول حرکت په میخانیکي سیستمو کښې هغه وخت وجود راځي چې کله قوه د ایکولیبرم یا د ریسټ حالت یا هم د تعادل حالت ته متوجه وي. لکه په دې ځای کښې موږ او تاسې یو کتله لرو پر یو سپرینګ پورې وابسته ده په یو فنر پورې. که چېرې دلته غیرمکان ورکړو راسته طرف ته نو خو د اکس په اندازه مو دی بې ځایه کوي. د اکس په اندازه چې مو بې ځایه کوي دلته په دا فنر کښې هم قوه په وجود راځي. ولې چې د فنر طبیعي میلان دا دی چې په اکس مساوي صفر کښې دی دلته ازاد واوسي. وخت چې ته دی خپل د ازاد حالت څخه اړه یې نو خو قوه په واردۍ او راسته طرف ته یې راکشه یې. نو په فنر کښې باید قوه په وجود راسي چې بېرته کتله بوزي خپل ځای ته او ځان بېرته په هغه ټاکلې اندازه باندې دی پرې وغځوي. نو په دې وخت کښې دغه د قوې لوری همیشه دغه د فکسډ اکسس یا هم د دې ایکولیبرم خواته موجه ده. قوه همیشه دلته د ایکولیبرم خواته موجه ده. نو د دغه قوې موجه کېدل و دغه ایکولیبرم حالت ته دې ته ساده هارمونیکي حرکت ویل کېږي. په دې ځای کښې هم لیکلي اف د فورس از آلویز ډایرکټډ ټوورډ د ایکولیبرم پوزیشن. که چېرې قوه همیشه د ایکولیبرم پوزیشن یا تعادل موقعیت خواته موجه وي د موشن از کالډ سیمپل هارمونیک موشن. نو دې ته ساده هارمونیکي حرکت ویل کېږي. ښه مثال یې دا هوریزنټل سپرینګ بلاک سیستم دی یا په افقي ډول سره د فنر او د بلاک سیستم. دا بلاک پر یو داسې سطحه باندې پروت دی چې تر منځ یې اصطکاک صفر دی، فریکشن لیس سرفیس دی. د سپرینګ یا فنر په یوه خوا کښې فکس او د بلې خوا کښې موویبل دی، معنا یعنې متحرک دی. کېدای شي موږ او تاسې هغه ته حرکت ورکړو. کله چې دی په ایکولیبرم پوزیشن کښې وي لکه د بی په شکل کښې چې ښکاري، معنا د تعادل په موقعیت کښې نو په اکس مساوي صفر دی، نو قوه هم دلته صفر ده. هر څومره چې دا بلاک ته تغیر مکان ورکوي که راسته طرف دی که چپه طرف دی، نو خو کړیان یې د دې فنر یا سره لیرې کېږي او یا هم سره نږدې کېږي. په دواړو حالتو کښې دلته فنر یو قوه معرفي کوي او هغه قوه یې همیشه موجه د ثابت قوالي خواته یا د ایکولیبرم یا د تعادل خواته ده. دا قوه مستقیمه اړیکه د تغیر مکان سره لري.
نو د هوک د قانون پر اساس باندې ریستورینګ فورس یا هم د بازگشت قوه یا هم د فنا قوه مساوي کیږي په منفي کې ضرب اکس سره چې کې په دې ځای کې سپرینګ کانسټانټ یا هم فورس کانسټانټ دی او اکس تغیر مکان دی. قوه او تغیر مکان دلته یو د بل سره منفي اړیکه لري، ولې چې جسم و دلته په مثبت خواته تغیر مکان ورکوي لیکن قوه یې چپه خواته ده، او دلته چپې خواته تغیر مکان ورکوي ولې قوه لوري یې مثبت خواته دی، یعنی یو د بل په خلاف کې دي. نو ځکه اف اس یا ریسټورینګ فورس همیشه مساوي کیږي په منفي کې اکس سره. په دې انځور کې دا هر یو شرط تشریح کړي. When the block is displaced to the right of equilibrium, the force exerted by the spring acts to the left. کله چې بلاک راسته طرف ته تغیر مکان وکړي، د سپرینګ یا د فنر د خواسته چې کوم قوه په وجود راځي هغه چپه لوري ته وي، او وخت چې بلاک په ایکویلیبرم پوزیشن د تعادل په حالت کې وي هیڅ نوه قوه دلته شتون نه لري، او که چیرې چپه طرف ته وي بیا یې زور راسته طرف ته وي. اوس چې دلته قوه شتون لري، د هرې قوې په درلودو سره خامخا تعجیل هم په وجود راځي، او چې دی دلته حرکت کوي نو بنا ان پارټیکل ان انډر نیټ فورس دی، دا پارټیکل انډر ایکویلیبرم نه دی، ولې چې قوه شتون لري. قوه چې شتون ودرلوده ده باید موږ او تاسو د نیوټن دوهم قانون څخه استفاده وکړو، پارټیکل انډر نیټ فورس. او قوه هم دلته یوازې د سپرینګ فورس یا د فنر قوه ده، نو د هوک د قانون پر اساس باندې قوه مساوي کیږي د نیوټن د قانون پر اساس باندې قوه. د هوک د قانون پر اساس قوه خو نو منفي کې اکس و، او د نیوټن پر قانون پر اساس باندې قوه مساوي په ام ضرب ای و. که چیرې تعجیل پیدا کړو دواړه خوا به پر کتلې وویشو، نو تعجیل د اکس پر بولې مساوي کیږي منفي د فنر ثابت تقسیم پر کتله ضرب اکس یا تغیر مکان سره. تعجیل کېدای شي د وای پر بوت، کېدای شي د زید پر بوت پیدا کړو، فقط دلته وای او زید ورسره لیکلی شو. یعنی د دې رابطې څخه موږ او تاسو ته ښکاري چې تعجیل مستقیمه اړیکه د اکس سره لري. که چیرې اکس زیاتیږي، یعنی دوه سانتي کې تعجیل به تقریبا دوه متر پر سکند مربع وي، که چیرې درې متره په اندازه یې راکش کړي بیا نو تعجیل یې د درې متر پر سکند مربع راځي، که چیرې د څلور په اندازه یې راکش کړي تعجیل یې څلور متر پر سکند مربع په اندازه کیږي. تعجیل او پوزیشن مستقیم اړیکه لري، او که چیرې دا د ایکویلیبرم پوزیشن ته جسم راورسیږي په دې ځای کې خو اکس مساوي صفر دی، نو بیا تعجیل هم څه شي کیږي؟ صفر کیږي ورسره. دا څو مهمې نقطې دي، دا باید یاداشت شي. اول، the acceleration is proportional to displacement of block. تعجیل د تغیر مکان سره مستقیم اړیکه لري، او نو خدای فادې سره تشکاري چې تعجیل او تغیر مکان مستقیم اړیکه لري. بل، the direction of acceleration is opposite the direction of displacement from equilibrium. د تعجیل جهت او د تغیر مکان جهت فرق کوي، ول چې مساوي په منفي اکس سره مثبت راځي، په دا خوا کې چې اکس مثبت دی تعجیل دلته منفي راځي، او که چیرې دې خواته راغی یعنی اکس منفي خواته تعجیل دلته مثبت کیږي. An object moves with simple harmonic motion whenever its acceleration is proportional to its position. یو جسم په ساده هارمونیکي حرکت کې دی هر کله چې تعجیل یې مستقیمه اړیکه د تغیر مکان سره ولري. تعجیل دلته ثابت نه دی. که چیرې تعجیل ثابت وای، بیا به موږ او تاسو د کینمیټیک د معادلو څخه استفاده کړې وای. که چیرې تعجیل ثابت وای، دغه کینمیټیک معادلې دي، موږ او تاسو باید د دې څخه استفاده کړې وای. لیکن اوس موږ او تاسو ته معلومیږي چې تعجیل ثابت نه دی. نو ځکه د تعجیل لپاره موږ او تاسو د هغه معادلې څخه کار اخلو چې مساوي په منفي ثابت په نارتک صفر کتله ضرب تغیر مکان دی. که چیرې یو بلاک د امپلیتود څخه په حرکت پیل وکړي، یعنې د میکزیمم ډیسټنس یا د اعظمي فاصلې څخه په حرکت پیل وکړي، لومړنی تعجیل یې منفي کې ضرب امپلیتود تقسیم پر کتله دی. د اکس پر ځای باندې موږ او تاسو امپلیتود وزن کوو، یعنې اعظمي فاصله ده، نو خو هغه کې پر ام راځي. لیکن چون د اکس راسته طرف دی بنا ان تعجیل یې دلته منفي راځي، او که چیرې دی د ایکویلیبرم پوزیشن څخه تیریږي تعجیل یې په هغه صورت کې صفر کیږي، که منفي امپلیتود ته راځي بیا تعجیل یې په هغه ځای کې مثبت کیږي. د بلاک د مثبت امپلیتود او منفي امپلیتود ترمنځ حرکت کوي، یعنی مثبت اعظمي فاصله او منفي اعظمي فاصله، چې دې ته ټرنینګ پوینټ هم ویل کیږي.
معنا یعنی هغه کنارونه یا کنجونه یعنی. او بل دا خبره همیشه په یاد لري چې په فنر کښې قوه یا د فنر همدغه قوه کنزرویټیو فورس یا هم تحفظي قوه ده. تحفظي قوه په دې معنا چې یعنی د ده تګ او راتګ کښې انرژي بل شي ته نه معرفي کېږي، د ده سره په ځان کښې سټور وي، یعنې کوم استقاک یا بل شی نشته چې په هغه کښې انرژي یو څه په داخلي یا په تودوخه انرژي باندې واوړي. حالانکه دا امکان نه لري، خو دا یو ایډیالایزډ کیس دی. په حقیقت کښې ټول سیسټمونه چې دي هغه خامخا فریکشن یا هم یو استقاک یو نوع پکښې شته، لکه څنګه چې مو هوریزنټل سپرینګ بلاک سیسټم یا افقي فنر او د بلاک سیسټم مطالعه کوي، په همدا شان باندې موږ او تاسو په ورټیکل سپرینګ بلاک سیسټم هم مطالعه کولای شو، یعنې عمودي د فنر او د بلاک سیسټم دواړه عین شان راځي. خو صرف کله چې په فنر باندې یو جسم موږ او تاسې اویزان کوو، زړوو، هغه دا فنر یو څه الونګیټ کوي، یو څه یې اوږدوي، اکړیان یې خپل په منځو کې یو څه فاصله پیدا کوي، خو بیا هم وروسته بیا تعادل حالت ته راځي. کله چې تعادل حالت ته راغی، هماغه نقطه یې موږ او تاسو په وای مساوي صفر سره وضع کوو، او د هغه وروسته چې کوم اهتزاز پیدا کوي، نظر همدغه وای مساوي صفر نقطې ته به یې کوي. لکه څنګه چې تاجل موږ او تاسو ویلي وه چې مساوي دی په دوهمي مشتک د فاصلې نظر وخت، او هغه مساوي کېږي د اوسني فارمول چې مو ثبوت کوي د هغه پر اساس مساوي کېږي منفي ثابتې فنر تقسیم پر کتله ضرب تغیر مکان. په دې ځای کې دا کې تقسیم پر ام یا ثابتې فنر تقسیم پر کتله چې په فنر پورې وابسته وي، دې ته به یو نوی نوم ورکړو، او هغه به اومیګا مربع سره یې مسمع کړو. اومیگا په دې ځای کې انګولر فریکونسي یا زاویوي فریکونسي ده. زاویوي فریکونسي مربع مساوي کېږي کې تقسیم پر ام سره. دا چې ولې دا مساوي په دې کېږي، د دې لپاره ثبوت شته، هغه به مخته راشي. خو د فی الحال لپاره به دا ومنو چې تعجیل مساوي کېږي په منفي اومیگا مربع ضرب تغیر مکان سره. همدغه زموږ او ستاسو اوسنی فارمول سو د تعجیل لپاره، او د اومیگا لپاره هم فارمول مساوي کېږي په تحتي جذر د کې تقسیم پر ام.